السلام علیکم دوستو، زه یم عادل جان او تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل. څنګه یې تاسو؟ امید لرم چې ټول روغ جوړ به یې، خوشحاله به یې. نن موږ تاسو ته راوړې ده د یو داسې اپلیکیشن په باره کې ویډیو چې تاسو ټولو به ورته ضرورت وي، ځکه نن سبا اکثر خلک موبایل یوز کوي او ورسره ویډیوګانې بیا را ډاونلوډ کولی نه شي. فیسبوک کې وګوري، مسنجر کې وګوري، یوټیوب کې وګوري، چونکې ضرورت یې هم یو ده خو را ډاونلوډ کولی نه شي. د دې په باره کې تاسو ته موږ یو اپلیکیشن راوړی دی چې هغې باندې تاسو په اسانه طریقې سره ویډیو را ډاونلوډ کولی شئ. دا اپلیکیشن دی تاسو ته مخامخ ښکاري، سنیپټوب نامې ده. دا په پلی سټور کې نه میلاویږي، پلی سټور کې شته خو هغه ټول فیک دي، هغه د کشان کار نه ورکوي لکه څنګه دا ورکوي. د دې لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړم، تاسو ته هغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. نو راځئ مونږ ورځو چې دا څنګه شی دی او څنګه ورکې ویډیو را ډاونلوډ کېږي. نو ټولو نه اول دا چې کومه ده دا د دې فور یو دی، خپل فور یو هوم یې دی. دې ځای کې دا ټولې ویډیوګانې دي، تاسو کتلی شئ. دې ځای نه هم تاسو ویډیوګانې ډاونلوډ کولی شئ. خو دا چې کومه دی دا هغه یو دا فایل دی، د مای فایل. په دې مای فایل کې ستاسو ویډیوګانې را ډاونلوډ کېږي. کومې ویډیوګانې چې هم تاسو را ډاونلوډ کوئ تاسو پې کلیک وکړئ، هغه ویډیو تاسو ته دې ځای کې ښایي چې دومره ورسېده او دومره نه ده رسېدلی، او دې ځای کې بیا تاسو هغه ویډیو محفوظه شي. ګیلرۍ کې هم وي، مکس پلیر ته هم ځي او دې ځای کې هم وي. خو دا چې کومه دا لاسټ میمي دا د دې کوم آی ډي دا لوګینګ دا دې ځای کې تاسو آی ډي هم کولاولی شئ. خو دا دومره ضروري شی نه دی. ضروري شی چې کومه دی د هغه مای فایل دی. نو راځئ مونږ ګورو چې یوټیوب نه به مونږ ویډیو څنګه ډاونلوډ کوو. نو دا دی زه خپل یوټیوب کولاوم. یوټیوب مونږ کولاو کړو. دې ځای کې دا ټولې ویډیوګانې دي. اوس دا ویډیو مونږ را ډاونلوډ کول غواړو، دا ویډیو را ډاونلوډ کوو. به څنګه را ډاونلوډ به کلیک وکړئ ټولو نه به دا ویډیو چې کومه ده دا یو میوزیک دی. دې ځای کې به تاسو داسې چل کوئ، دا به څنګه را ډاونلوډ کوئ، په دې شیر باندې به تاسو کلیک وکړئ. د شیر والا چې کوم نشان به دې تاسو کلیک وکړئ، دې ځای کې به تاسو ته بیا ښکاره شي د سنیپټوب والا نشان. سنیپټوب والا نشان چې ښکاره شي تاسو به دې باندې به کلیک وکړئ. چې کلیک هم وکړو دې ځای کې به بیا تاسو ته مختلف شیان ښیي. دا میوزیک دی، دا چې کومه دي دا ټول آډیو کې را ډاونلوډ کېږي. او دا چې کومه ده دا ښکته شیان دا ټول د ویډیو سیزونه دي، کوم سیز کوم چې تاسو را ډاونلوډ کوئ. نو به مونږ به دې باندې فی الحال کلیک کېږو. په دې باندې مونږ کلیک وکړو. اوس به دا مونږ ګورو چې دا څنګه زمونږ سنیپټوب ته ځي، سنیپټوب کې را ډاونلوډ کېږي. مونږ به یې وګورو، تاسو به هم دا وګورئ چې لږ یقین مو شي. مای فایل ته به ورشو. مای فایل دا مینز والا چې کومه دی، په دې مای فایل باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو ته به ښکاره شي چې ویډیو را ډاونلوډ کېږي. را ډاونلوډ شوه، دا هغه دی. دا تاسو کتلی شئ ویډیو را ډاونلوډ شوه. چې کومه مونږ هغه ځای کې کلیک شوي ورباندې هغه دغه دی را ډاونلوډ شوه. اوس به تاسو دې ځای نه به مونږ واپس لاړ شو فیسبوک ته. فیسبوک نه به ویډیو څنګه را ډاونلوډ کړي، ډېره اسانه طریقه ده، مشکل ورکوي یو شی هم نشته. فیسبوک مونږ کولاو کړو. فیسبوک کې به بیا تاسو ګورئ چې ویډیو مثال کې طور پر تاسو کومه یو ویډیو پسند شوه، زموږ دا ویډیو دی چې ستاسو زده کړې لپاره دا ویډیو شیر باندې کلیک وکړئ. دا شیر والا کوم نشان دی که نه، په دې باندې به کلیک وکړئ. چې په دې تاسو کلیک وکړئ، دې ځای کې به بیا تاسو دې خوا راشئ آخري سر ته. دې ځای کې د É sempre assim. O cara mais popular contra. په دې 3 ډاټس تاسو کلیک وکړئ، دې ځای کې به بیا تاسو ته د سنیپټوب والا نشان ښکاره شي. سنیپټوب والا نشان چې ښکاره شي تاسو به دې باندې بیا کلیک وکړئ. چې په دې کلیک وکړئ دې ځای کې به ستاسو ویډیو ډاونلوډ کېدو ته برابره شي. دې ځای کې تاسو کتلی شئ تاسو ته د ډاونلوډ والا نشان ښکاره شو. چې په دې تاسو ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ، دې ځای کې به بیا تاسو ته بیا هغه شیزونه راشي. آډیو کې ډاونلوډ کوئ، ویډیو کې ډاونلوډ کوئ، کوم کې هم تاسو ډاونلوډ کوئ. دا آډیو والا دی او دا د ویډیو والا دی. دې کې اوس مونږ بیا په دې باندې کلیک کېږو، په دې یو باندې دې کې را ډاونلوډ کوو. دې سایز کې دې باندې مونږ کلیک وکړو، زموږ ډاونلوډینګ شروع شو. اوس به مونږ بیا ګورو چې دا څنګه ډاونلوډ کېږي او څومره ټایم اخلي. ټایم لږ اخلي، زیات اخلي، تاسو به یې خپله وګورئ.
دا ګورئ دا ویډیو شروع ده دا مو شوه دومره زر ډېر اسان شی دی او ستاسو به په کار راځي ضرورتونه به پرې پوره کېږي اوس بیا مونږ ورځو مسنجر ته مسنجر نه به څنګه ډاونلوډ کېږي ویډیو ستاسو پوهې دپاره زه کوم کینې مشکل ورکې یو هم نشته ډېره اسانه طریقه یې ده تاسو کله هم په دې شي باندې کلیک وکئ دغه ویډیو زه تاسو ته مثال کې طور پر را ډاونلوډ کوم په دې ویډیو باندې موږ وکړو دې ځای کې تاسو بیا لاړ شئ دا ویډیو تاسو به بوځي فیسبوک ته فیسبوک باندې تاسو کلیک وکئ بیا تاسو شیر والا نشان بیا به 3 ډاز باندې به کلیک وکئ دې ځای کې به بیا تاسو ته ښکاره شي د سنیپټوب والا نشان په دې به تاسو بیا کلیک وکئ چې په دې م کلیک وکړو نو تاسو کتلی شئ دې ځای کې د ډاونلوډ والا نشان رالو په دې ډاونلوډ نشان باندې تاسو کلیک وکئ تاسو ته به بیا آډیو والا ویډیو والا دا سیزونه ښکاری شي کوم سایز کې هم چې تاسو ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ تاسو ته به په اسانه طریقې سره را ډاونلوډ کیږي که ویډیو مو خوښه شوي وي نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ چې زموږ هره یوه نوې ویډیو تاسو ته په اسانه طریقه او ټولو ناول میلاو شي تاسو ترې فایده واخلئ والسلام